زين تمراي نوح عليه السلام بقوم شكل طوفان راغي او غي كشتي كسور شو زان سري باز مؤمنان مسواركو نخبل زويت اوازوك يا بني يركم معنا زوير هذا من سر سورشة كافرون سر مم الجريكي الغرزة كباتيش ورست بيا نوح عليه السلام لا تسوي إن ابني من أهلي يلا زمان زوي دهو زمان بخبلوانو كده تما تقولي جي كشتي تخبلوان سوارك نخبلوانو كيخو ديم دي ما نلاجي قسم سفارش كي الله تا الله تسوي يا نوح إنه ليس من أهلك دستا با أهل كنه ده أهل خستا أغدا جستا تابدال بياوي زمان ديس بارك ديس سبارك تبوس ونكي جتا سرباك علم مي نوح عليه السلام داريك دو يا الله إذا پناني سمبتا پوري دينا جزتان تبوس كم داك سبارك جما سرداك علم مي ديس كي سبارك سوكي نوح عليه السلام وشو سبارش ولو ونشو نا اغينا مخي اجازت نشتي نوح عليه السلام تا اجازت نشتي چی تا دزیو بارکی سپارشو که یوا دوی ما اللہ ندی رازی دا آگا چانا دا چا دا پارش سپارش کی دا ایخ کل مثال زمان ذہن تر آگی چی پا دی سر تا اگر طول مسئل را گیر شو حالاکی نوح عليه السلام سمر بین اولو العزم پیغمبرانو کی دا کم چی پراتری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر تا یا اگر تا چگی ہوئی چی دا اللہ پیغمبر زمان سپارش بہو کی او خپل کردار ته نه ګوري خپل عمل ته نه ګوري وایي څه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم غټ سړی دی الله سپارش ورکړی دا خبره هم تېره شوې وایي تا ته به دا وایي چې زه خو د پیغمبر نه هغه څه غواړم چې الله ولا ورکړی دي نو صحیح شو الله خو له ورکړی دی خو اجازت پکار دی د الله رضا پکار ده دیسې خو الله سپارش دغه له هم ورکړی نوح علیه السلام له نه یې دی ورکړی نوح علیه السلام به سپارش کوي که نه به کوي په آخرت کې کوي به زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سپارش ورکڑا خدا سپارش با علا کی گی چکل زیرشی اللہ اجازت ورکی او اللہ رازی دا دوانونا نو اللہ خو رازی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو بیا بکی رضا پا کار دا آگا چا دا آگا چا نا رضا چا آگا دا آگا دا پار سپارش کی او مخی منگ سدا مسئلہ تیرشو حدیثون بیان شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی زماد شفاعت حق دار آگا سوک دے چی اگر لا الہ الا اللہ در زرد کومی نویلی او دی پر سوری کی جون تیر کردائی یہ روایت کی دیسی رازی فہی نائلہ آگا بمیلاوی کی ہر آگا چاہتا در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سفارش بمیلاوی کی ہر آگا چاہتا چی چاہتا اللہ سر سشے نہیں شریک کردائی حدیث کی دا الفاظ دی نو توحید پکی شرط دی